الرحمن الرحیم خاصیات ابواب سبق نمبر 17 باب تفعل والا خاصیت چلو مختا 5 نمبر بنی خاصیت تعمل لغت میں کسی چیز کو عمل میں لانا تعمل یتعمل تعملا منا یو کار کول یو شی کول یو عمل کول یو شای په کار کې راوستل یو شای په کار کې لګول اخته کول اصطلاح میں اس کا معنی ہے فاعل کا ماخذ کو اس کام میں لانا جس کے لیے بنایا گیا ہے فاعل صدا دو لگیا شي د ماخذ صدا یو کور کی ولګي د کوم د پر د ماخذ جوړ شي ماغه کور کی ولګي ماغه کی شکی استعمال کی پھر تعمل 3 قسم پر بیا تعمل په 3 قسمه ده ماخذ فاعل سے اس طرح ملحق ہو کہ جداگانه محسوس نہ ہو کله کله ماخذ بیا فاعل سره د سیخاخ وی کنه ور پر ملحق وی ور پر ورچش شي ورچی پکشي پی وسشي جدا کیږي نه ونه بیا لکه کسه تدهن زید نے تیل کو کام ملایا زید لگیا شو تیلی په کور ولګولو سمنه سار کی ولګولو کنه ونه جدا خونه دی وختو پر خاخ تی کنه تدهن معنا ده ماخذ فاعل سے ملحق ہو مگر جداگانه بھی محسوس ہو بلدایا ماخذ صد فاعل سره خو خاخ وی کنه خو نبیلا قتل شلکوای تطرس زید نے ڈھال کو کام ملایا زید لگیا شو ڈال صدا زون تیوانی والو توری بنی نه لګی دو بیا خو ډال خور پر خاخ نه بیا زون لري کول شي کنه شي لري کول ور پر خاخ نه صرف زون ته نږدې کړي چې ترې د مثال چې ترې د زون تیوانی ولا غرمه ساړه نه یا چې شي نه برانه نه ور پر خاخ نه وي نمبر 3 ماخذ فاعل سے ملحق نہ ہو بلکہ جدا ہوتا ہو سر اور پر خاخ نہ بالکل نہ لری لکتے تخیم زید نے خیمے کو کام ملایا زید لگا ش خیمه پکور راستل صد خوای لگا ټوټ ته ورنو تو سیدا دی پر خو خاخ نه یا کنه نمبر 6 تفاعل ولا خاصیت تا اتخاذ پکڑنا اتخاذ شتل شی پکڑنا یوشی نیوال رخصتل کول اصطلاح میں اس کی 4 صورتیں ہیں سالور صورتوں نے ماخذ کو بنانا ماخذ جوړول لکه توي تبوبا اس نے دروازه بنایا دروازه جوړ کړل وګوره ماخذ راوخستو کنه باب دروازې تیر شیدینه شو جوړ ک دروازه ونه جوړ کړل لرګینه ماخذ کو لینا کله کله سړی ماخذ راوخلی ځون سره تجنبا اس نے ایک جانب کو اختیار کیا وہ څنګه تشولو سیر تشلو سیدا سیر تا وګر کسی چیز کو ماخذ بنانا کله کله شاعر وخلی ماغنه ماخذ جوړ کله کتوای توسد الحجر اس نے پتھر کو تکیا بنایا کونی نه تکیا جوړ کړل کونه ورټ کولوټو کورسې پښوند کړل سیدا یا کونی ته تکیا والا غوالا کسی چیز کو یا کسی چیز کا ماخذ میں لینا په ماخذ کی یو شاعر وخلی لکه تابت الصبیہ بچے کو بغل میں لیا وړ کای کوات کې راوخستلو وړ کې سان کې راوستلو وړ کې خان کې راوستلو تخار کې ونی والو سیدا نه د تخار چې شد د ماخذ د کنه اندی کې وړ کې رنی والا د جا کې کړه ور کې سیدا خپل تخار کې رنی وال وړ کې تخار نه نه وال خاګ نه خپل کې تعبت شر اندی خو شر نی ولا تخار کې معنا چاړو ور سره د غلشه تخار کې دی پټه ګرځي سیدا تدریج در وم نمبر د تدریج معنا دا یو شای ورورو طریقے سره رسول سیدا فاعل کا کسی کام کو آہستہ آہستہ بار بار کرنا رورو یو کور کول بتراجی رسول لکه دیوال ورورو رسول ډینګ شولو سیدا بدر پای یو ډاکای خطلو چا تور رسیدلو سیدا اول درجه دویمه دریمه څلورمه پنځمه فاضل شولو اتمه درجه ته ورسیدو درجه به درجه سو کنه گریجولی क्लाइंबिंग टू द अपर तदरीज 2 किस्म पर है वो काम जो एक दफ़ा हो सके मगर उसको आहिस्ता आहिस्ता करे यू खो तदरीज दादा यू कोर द एक यूरी कवल शी खलका उरूर वाके लका तो तजर्रा ज़ैदुन उसने पानी गूट गूट कर पिया ज़ैद वो बप घोड़ा पो वास कले खीवी पर के तख्ताओ का ना दस खुना से की वाली बात दोबारा रोगलो सोरी जुबाद या सुम मिनटों बाद ना पयूजी अख्ताश वालो पो गूट गूटे वास कले वो काम जिसका एक दफ़ा हासिल करना नामुमकिन हो बलदादा सपयूज़ खिचुग नशी सिलवल खुरूर की बया वरसीगी लकते तहफ़्फ़ज़ القرآن
उसने कुरान करीम हिफظ किया قرآن یاد کړل په یوې ورځې په یوې ګنټې نه کیږي ورکی کلونه یې ولګول یا میاشتې یا ورځې تحول لغت میں کسی چیز کا پھرنا تحول منا د شای بل طرف ته وړي چې شونه جوړ شي څه حالات ته وړي اصطلاح میں فاعل کا عین ماخذ یا مثل ماخذ ہونا فاعل نه خو یا ماخذ جوړ شي بعینه کنا یا د ماخذ په شون دي شي ماغه په مثل شي لکه توي تنصور زید زید نصرانی بنا انګريز جوړ شوالو یا د انګريز په شون شو ماسه شکل شرط ده تبحر زید زید علم میں دریا کی مانند ہو گیا زید خود علم سمندر شولو بحر العلم وګرځیدو سمندر علم وګرځیدو